السلام عليكم، ويلكم فيورز ماي يوتيوب چینلز د ایسین صاحب بایولوجي. نننی ویډیو کې به مونږه د فرست ایئر د بایولوجي چپټر نمبر 7 کینګډم پروټیستا او پنجای باره کې خبرې کوو. نننی لیکچر چې دا مونږه کینګډم پروټیستا د هغه جنرال انټروډکشن، د هغه بیک گراوند، د هغه هیستوري، د هغه کانسپټ باره کې به ریلیټډ خبرې کوو. چې یاره کینګډم پروټیستا چې کوم دی، نو دې ته پروټیستا ولې ویلی شي، د دې ضرورت ولې راغی، او دا کله ډسکور شي، او په دې کې کوم ارګنیزم چې کوم دی هغه موږ سره موجود دی. نو کینګډم پروټیستا ته مونږه کینګډم پروټیکټیسټا هم ویلی شو، کینګډم پروټیکټیسټا یا کینګډم پروټیستا، صحیح ده. او دې ته ټریشکین کینګډم هم ویلی شي، ټریشکین کینګډم یا کینګډم آف ایکسکلوژن. ټریشکین چې کوم کوړه دانی، کوم کې چې مونږ ګندګي ورزو، نو دا ورته ځکه ویلی شي چې ټریشکین کینګډم چې په دې کې مونږ سره هر هغه ارګنیزم موجود دی چې کوم موږ سره د دې نورو کې نه پیټ کېده، هغه راغلي هر قسم ارګنیزم، خو چې کینګډم انیمیلیا کې، پلانټي کې، یا په انجای کې نه پیټ کېدو، هغه موږ دلته کې څه کړي، هغه یو ځای کړي، او په دې کې خو دې نو ځکه دې ته ویل شي ټریش کین. څنګه چې موږ په کوړدان کې هر قسم ګڼو، چې دا نه ده چې یو قسم پرس کا تا پاپړو خوړه د هغې شاپر کا پرس کا چل نور څه چلکه، لکه د بنانا شوه یا نور څه هغه دې خوړه، نو دا په کې نشته، خو هر یو قسمه ګندګي ته خلک ولي. هم دغه شانې په دې کینګډم کې هر هغه چې کم د نورو نه بچ شي په هغه کې نه پیټ کېده، هغه موږ دلته کې اچولې. نو ځکه موږ ایکسکلوژن دي ته ځکه ویلی شو چې د نورو څه شي دي ایکسپل اوټ شي دي، نو هغه موږ دلته کې ایښودلې. نو که موږ ګورو، نو موږ سره دا ورډ چې کوم دی پروټیسټا، دا د پروټیسټوز نه راوتی دی، چې کوم موږ سره ګریک ورډ دی، صحیح ده. د دې معنا دا ویری فاسټ، د ټولو نه اولنی ارګنیزم موږ سره څه دي، هغه موږ سره پروټیسټا دي. نو ساینټیسټ دا بلیو ساتي چې د ټولو نه اولنی په ځمکې په سر باندې چې کوم ارګنیزم دی، هغه څه دي، پروټیسټا دي. خو لیټر آن بیا ډسکوري شوه د پروکریاټس چې کوم موږ سره بکتیریا وغیره دي، نو بیا موږ ووی چې د ټولو نه اولنی یوکریاټکس دي، هغه موږ سره دا دي کم پروټیسټا دي. اوله کې د دین مخکې بیا چې کله موږ سره د دین روستو ډسکوري شو، نو موږ سره پروکریاټ چې کوم دی هغه ډسکور شو، بکتیریا وغیرہ، او په هغه کې بیا انډوسیمبیاسس تیوري چې کوم تاسو وایي، هغه بیا چې کوم دی د هغه پر ریزلټ کې تاسو سره پروټیسټا رالو، د پروټیسټ نه بیا نور مخکې چې کوم یوکریاټک ارګنیزم دی هغه ایوال شو، صحیح ده. موږ یو چې موږ سره د ټولو نه اولنی یوکریاټک چې موږ سره سری پروټیسټا دي، صحیح ده. اوس موږ سره د پروټیسټا ولې ضرورت سو چې دا موږ لراغه چې موږ دا جوړ کو، نو په دې کې دا چې موږ سره دوه ریزن، یو دا چې یاره دې موږ کریکټرایزیشن نشو کولای چې دا موږ په کم کینګډم کې کېدو، کم کینګډم کې کېنه دو، صحیح ده. نو دا ډیفیکلټ، ډېر زیات مشکل و، ځکه چې هغه یو څو خصوصیات موږ سره فولی پایلیټیک چې کوم موږ سره ګروپ آف ارګنیزم دی هغه سره دې تعلق، او بله خبردار چې دې کې موږ سره ډېر زیات ویریشن و، صحیح ده. د هغې د وجې نه د دې هغه کریکټرایزیشن چې هغه مشکل و، نو ځکه موږ یو جدا کینګډم جوړ کړو، هغې ته موږ سوی چې پروټیسټا. ایکویټک یوکریاټک ارګنیزم دی ټولو اولنی یوکریاټک ارګنیزم چې کوم موږ سره ایکویټک دی، هغه څه دي، پروټیسټا دي. یو خبریا ساتي چې دا موږ سره یونیسلر یوکریاټک دي، ها الن کې څنګه چې تاسو سره یونیسلر پروکریاټکس دي، بکتیریا وغیرہ، دا دي دا موږ سره په یوکریاټک کې اولنی ون سیلس یونیسلر ارګنیزم دي، صحیح ده. بل خبر دا چې په دې کې موږ سره پولی فایلیټک ګروپ آف ارګنیزم دي کې دي، ټیک ته هغه ګروپ سره تعلق ساتي، ځکه چې په دې کې موږ سره فایلوجینټیک چې کوم تاسو وایي اولوشنری هیسټري، هغه څه دي، د یو کس د یو ارګنیزم نه ده، فولی فایلیټ مینز د ډیر زیات دي، ځکه د دې اباو دا چې دي هغه موږ ته لګه پراپرلی موږ یو چې یو نه دي، دوه نه دي، صحیح ده. نو مینی دي، ځکه د دې هغه کریکټرایزیشن مشکل و. بل خبر ده چې په دې کې ویریشن ډیر زیات دی، د دې په سایز کې، د دې په شیپ کې، د دې په ریپروډکشن، موډ آف ریپروډکشن چې دی، موډ آف نیوټریشن چې کوم دی، خوراک چې کوم دی، هغه هغه طریقه، دغه شانې هیبیټیټ چې کوم دی، لوکوموشن چې کوم دی، مختلف لایف سټایل دی، اوورآل چې هغه د نورو نه څه دی ډېر زیات ډیفرنټ دی، ویریشنز یې پکې، نو ځکه چې کوم دی موږ یو چې دا موږ سره د دې هغه ضرورت راغی. بله خبره ده چې اولوشنری اوریجن چې کوم دی، د هغې هم دغه پوینټ آف ویو سره د دې موږ سره ډېر زیات مشکل و، د دې هغه فولی فایلیټیک ګروپ سره ډېر تعلق و. نو موږ یو چې موږ که د دې اولوشنری هیسټري وګورو، نو اصل کې دا پروټیسټ ایوالو شي د چا نه، یوکریاټس نه، او بیا د دې یوکریاټس چې کوم سره پروټیسټا، چونکی یوکریاټ دی، د دې پروټیسټا نه مزید بیا موږ سره چې کوم یوکریاټک دی، صحیح ډیولپډ، هغه بیا د دې نه ایوال شي دي. نو موږ سره سونه هم پروټیسټا چې دی هغه سره یوکریاټک دی، او ایوال شي دي د پروکریاټک نه، کوم بکتیریا وغیرہ چې، صحیح ده، انډوسیمبیاسس تیوري په ذریعہ باندې. او د دې پروټیسټا نه بیا پلانټ چې کوم دی، پنجای چې کوم دی، انیمیلیا چې دی، هغه بیا موږ سره څه شي دي، ایوال شي دي، هغه بیا راوتی دي، صحیح ده. موږ یو چې یاره دې دا ضرورت ذکر راغی چې دا کینګډم موږ جوړ کړو، چې دا موږ سره ډېر زیات مشکلات وو. مشکلات دا وو چې د دې څه خاص کم یوکریاټک
نور چې کوم یو کریټیک ارګانیزم دی په هغه کې پراپرلی موږ نشو پلیس کولای. د هغه وجه هم دا و چې دی به مختلف فارم بو سایز بو ریپروډکشن بو مور اپ نیوټریشن بو ایولوشنری چې کوم هیستوري دا هم مختلف و. نو ځکه موږ چې کوم دی دا په هغه نور یو کریټیک کې نشو خو دی نو د دې لپاره موږ سره یو جدا کینګډم ضرورت هغه موږ جوړ کړو. صحیح ده. Difficulty in placing same eukaryotic in their proper conditions, kingdoms. خپل proper kingdoms کې دا سه eukaryotic موږ نشو خو دې نو دغه وجه نه موږ یو بل kingdom ضرورت را غیتا موږ سوې kingdom protista. او evolutionary د دې چې کوم discovery ده نو discovery دا خزانه یو لوی قصید په دې کې خو جنرالي بس صرف موږ دا سه یاد ساتو چې یاره دا فرست ټایم دا discovery چا کړو دا kingdom چا discover کړو. نو هیکل نومي ساينټیسټ په 1886 کې د څه کړو هغه دا ګروپ چې کوم دی کینګډم هغه ډسکور کړی. اوس بیا موږ چې اوورآل موږ سره جنرل کریکټرز د دې سری څه خصوصیات دي چې هغې په بیسس باندې موږ دا ویلی شو چې یاره دا کینګډم پروټیسټ ارګنیزم دي. اوله خبره خو دا ټول چې دی هغه موږ سره یوکریاټیک دي یونیسلولر یوکریاټیک دي دا خبره یاد ساتي ښه یونیسلولر یوکریاټیک بټ سم آر ملټی سلولر. اوس دلته کې موږ د ملټی سلولر خبره کوو نو چې کوم موږ سره ډیولپ ملټی سلولر ارګنیزم دي هغه شنه قصه نشته دلته کې ښه سیل ډیر دي ملټی سلولر دي خو کوم موږ سره ټیشو لیول ارګنایزیشن دی هغه بګینې شي سیلون را یوځای شي دي خو سیم سیلز دي سیم فنکشن پر پام کوي. نو ځکه ورته موږ ملټی سلولر ویلی شو خو ټیشو لیول ارګنایزیشن بګینې شي. لکه کیلپس موږ سره چې کوم الجی دا لانګیسټ الجی دي ته موږ ویلی شو کیلپس. صحیح ده. دا ایم سی کیو حوالے سره یاد ساتي لانګیسټ الجی دي هغه سره کیلپس دي تقریبا د دې چې کوم لینت هغه 100 میټر پورې کېدې شي دومره غټ غټ چې کوم دی کیلپس دي. صحیح ده. په دې کې ټرو ټیشو سیستم چې دی هغه موږ سره نشتی ملٹی سلولر پروٹیسٹا کی. صحیح ده. ڈیفرینشیشن آف سیلس چې کوم دی ټیشو ڈیفرینشیشن هغه پکې سره ټوټلی ابسنٹ دی سیلس سپیشلایزیشن پکې نشته دی. صحیح ده. بل خبر دا چې دا موږ سره ایکویټیک دی موسٹلی ایکویټیک دی موډ اپ نیوٹریشن چې نو هغه اٹوٹراپیک هم دی ہیٹوٹراپیک هم دی او میگزوٹراپیک هم دی. اٹوٹراپیک تاسو پیژنې هغه ارګنیزم چې هغه خپل خوراک په خپل تیار وشي مینز چې فوټوسینتیسس کې پکې کلوروفیل پکې موجود دی. ایٹروٹراپک هغه چې خپل خوراک په خپل نشي تیارول. میگزوٹراپک دا هغه ارګنیزم چې دا دواړه کریکٹر شو کوي سر ټایم به دا اٹوٹراپک سر ټایم به ایٹروٹراپک پرس کا لایټ نو دا به سکه خپل هغه کلوروفیل چې کوم دی هغه به یوز کوي هغه به فوټوسینتیسس کوي او تاسو سره به سکیږي خوراک تیاریږي که نه نو موږ سره به ایٹروٹراپک موډ اپ نیوٹریشن دا شو کوي. نو دغه قسمه ارګنیزم چې دواړه شو کوي نو دغه خاص خاص کنډیشنز کې نو دغه تمنګ وي چې دا موږ سره سري میگزوٹراپک دي. بل خبر دا چې دا موږ سره یونیسلولر خو دی خو په دې سو کې موږ سره یو نیوکلس په سو کې دوه نیوکلس په سو کې ملټی نیوکلس. لکه لیټ سپوز دا یو سیل دی په دې کې یو سیل دی نو دا موږ وی چې دا یونی نیوکلیټس دي. صحیح ده. سري یونی نیوکلیټس دي که پرس کدي کې موږ سره دوی نو دا بای نیوکلیټس دي. صحیح ده. که دا غشانی پرس کې موږ سره مینی ډیر شي نو موږ وی چې دا موږ سره ملټی نیوکلیټس دي. نو موږ سره چې کوم دا پروټیسټ نو پدې کې دا درې قسمه پاسیبلټیز دي. یونی نیوکلیټ هم کې دي شي بای نیوکلیټ هم کې دي شي او ملټی نیوکلیټ هم کې دي شي. بل جینټیک میک اپ چې دی جینټیک میټیریل موږ سره ډی ان اې دی او هغه لینیئر فارم کې دی. ٹھیک شو. لینیئر فارم سرکولر نه دی ښه لینیئر فارم ډی ان اې دی او چرچا پیره دی موږ سره پروټین کمپلیکس انوال دی یو جینټیک میټیریل پدې کې موجود دی. صحیح ده. دا موږ سره موږ ګورو نو دا سایټوپلازمیک مومنٹ شو کې کم چې موږ سایټوپلازم یو یا سایټوپلازمیک سټریمینګ ویل شو مینز ا سایټوپلازم مومنٹ کې. صحیح ده. بیا که موږ د دې ریپروډکټیو موډ ته راشو نو دې کې سیکشوال ریپروډکشن او ای سیکشوال ریپروډکشن دواړه کیږي. ای سیکشوال ریپروډکشن ځل کې موږ سره په بډینګ باندې کیږي باینري فیژن په ذریعہ باندې کیږي ملټیپل فیژن په ذریعہ باندې وکیږي او پلازموټومی په ذریعہ باندې وکیږي سپورولیشنز او دا شنه سیست فارمیشنز. نو دا سو ورس خو تاسو پته راځي کوم بډینګ دی. ٹھیک شو. بډینګ کیسه کې یو ارګانیزم دی راغې نه یو او ډروت راشي او ډروت رو رو سیوا کیږي سیوا کیږي په لارج انسایز سی او د دې نه ډیټیچ یا خیر چې ډیټیچ نو دا بیا ځان یو ارګانیزم جوړ کینو دا یو نه بل ارګانیزم راشي دا موږ سره ایسی پروډکشن ټایپ بډینګ دی. صحیح ده. بل خبره موږ بیا کوو چې موږ سره فیژنز دی باینری فیژن. فیژن مطلب دا دی ټو بریک ډاون. مینز وړو وړو ټوکړو ته کنورټ کید نو چې باینری دی مینز دی کې با دو بریک ڈاؤن کی دا یو ارگنیزم یو سیل لے دا بس شی دو تو بدل شی. صحیح دا. دا شانی ک ملٹیپل فیژن نو یو چ دے اگے نہ با ډیر شی جوړ شی. صحیح دا. پدې کې بدا نیوکلیئرز چې کوم نیوکلیس یاو مخ کې کیریو کائنیسیس بو شی بیا با سایټوکائنیسیس شی او لاشیس سیلز بتا سول راکی. ٹھیک دا. خو
دل دکی بلی او قسمه ریپروډکشنز دی ای سیکشوال چې کوم ته مونږه پلازموټوم ویلی شو. پلازموټوم مونږ سره دا مان ده د انکاونټیبل، انکاونټیبل مطلب بشمار داسې نو خو ډېر زیات نمبر کې، صحیح ده. ای سیکشوال ریپروډکشن ټایپ دی ان ویچ ملټی نیوکلیټر سیلز ډیوایډ انټو سیمیلر ډاټر سیل وداؤٹ مایټاسیس. چې په دې کې مونږ سره چې کوم ملټی نیوکلیټر سیلز دی دا خبر یاد ساتئ چې په دې کې به اولنۍ ملټی نیوکلیټر سیلز به بل یونیسولر بھائی ہاں دا دو کنڈیشن میں فالو کی نو ملٹی سولر او یون نیوکلیٹڈ سیلز سے کم دی پائے کہ مکسر سے کی پلازموٹومی کی کم چ مکسر پروٹیسٹا سرا تعلق ساتھی صحیح دا نو ہو ود آؤٹ مائٹاسز او دا سیل سے کم ڈاٹر سیل راشی اگر بس سیملری بالکل سیم بے خپل دا پیرنٹس سے کم سیلز ایک تا داغے پشانتی ود آؤٹ مائٹاسز دا زتا اس تو دل کی پوئے کوما لیکن سپوز تا سرا ایگزامپل لے اوپیلینا اوپیلینا مکسر یو ارګنیزم دی کوم چې موږ سره پیراسیټیک دی صحیح ده او دا اسپیشلی موږ سره په ټورز او په فراک کې موږ سره څه کوي هلته کې په انټسټاین کې انفیکشنس کریئیټ کوي صحیح ده پروټوزوا سره تعلق ساتي کینګډم انیمیلیا ها نو موږ په دې کې دا ملټی نیوکلیټ دی په دې کې موږ سره سو تقریبا 16 نیوکلس موجود دي نو اوس دا خبره ساتي چې کله موږ سره په پیلینا کې ډیویژنس کې لږ څنګه چې باینری فیژن نو دا د باینری فیژن لږ اپوزیت دی په هغه کې اول کې سو شي چې نیوکلس کوم دی هغه ډیوایډ شي مینز کیریوکاینیسیس وشي دا هغه نرسو بیا سایټوکاینیسیس کیږي نو دل کې با اوله خبره دا کیږي چې اول به سایټوکاینیسیس کیږي دا غې نه بعد بیا څه کیږي کیریوکاینیسیس کیږي لکه لیټ سپوز دا موږ سره 16 سیلز ارګانیزم دی او فیلینا په دې کې اول کې سیل سو شو سایټوکاینیسیس شو دا سیل په منس شو ډیوایډ شو سایټوپلازم مر شو سایټوپلازم ډیویژن شو صحیح ده نو دل کې تاسو لای دوه سیلز درکړو یو دا دی یو دا دی نو په دې کې سم نیوکلیس رااله په دې کې نیوکلیس رااله اټ دې طرف ته رااله اټ دې طرف ته رااله دا لازمي نه ده چې دا دی سیم نمبر لکه پرسکې 16 دی 50 50 دی شي صحیح ده ویریشن هم کې دی شي دل کې چې کم دی 10 راتلې شي دل 8 راتلې شي 9 راتلې شي دل کې چې کم دی ٹھیک شو ډیفرنٹ مې دی شي اوور ال زیات تر موږ سره 50 50 راځي نو اټ دل تراله اټ دل تراله سایټوکاینیسیس واز د سایټوکاینیسیس نه بعد با تاسو سره کیریوکاینیسیس شي کیریوکاینیسیس شو نو کیریوکاینیسیس مینز چې کم نیوکلیس هغه ډیوایډ شي نو دل کې اټو دا ټول ډیوایډ شو نو چې اټ ډیوایډ شو اټ نو سولر رالو دل کې دینه هم سولر رالو نو دا چې کوم سیل راغی ډاټر سیلز دا دوه ډاټر سیلز رالو نو دا سدي بالکل دو فیر نشانی هغه عمر نمبر اف سیلز پکې موجود دي د پاغه په شان دي نو د قسمه ریپروډکشن سی ایس شول پروډکشن دی د ته موږ سوي چې دا موږ سره سدي هغه سپیشل ټایپ اف ریپروډکشن دی کوم چې موږ سره په پروټیسټا کې پلازمو ٹومی چې کوم ده صحیح ده خا پلازمو ټومی تاسو په جنده چې یاره دا څنګه کې ود اوټ مایټاسیس چې کوم سره یو پیرنټ سیل ډاټا سیل ته کنورټ کیږي هغه به سیملری د پیرنټ سیل شانی صحیح ده بل خبره سیکشوال ریپروډکشن په دې کې کیږي موږ سره هغه په گیمیټین یا په ذریعہ باندې گیمیټین چې کوم سره ریپروډکټیو ارګان دی صحیح ده نان جیکټډ دی صحیح ده دینه بچار چا پیر پروټیکټیو لیئرز چا پیر نه ٹھیک ته ان شاء الله دا په تاسو په کینګډم پلانټ کې په برایوفایټ او دا کې به تاسو وای صحیح ده امبریو پرمیشن او انٹرسٹنگ خبر دا سیدی کی امبریو پرمیشن نکی گی صحیح دا ود آؤٹ امبریو پرمیشن تو سر آرگنزم جوڑی گی صحیح دا تو سرو دا پروٹیسٹا یا پروٹیکٹیسٹا متعلق جنرل ڈسکشنز دا غی انٹروڈکشنز دا غی بیک گراؤنڈز نو سا قسما چی سا کنفیوژن دا چاہیے اگر کمنٹس کولے شی او دا دی چی کم دا نوٹس سی تو سر پی ڈی ایف فارم کی اگر لان دی پر ڈسکرپشن کے لنک موجود دے دا اگر زینہ تاسو حاصل اولے شی ان شاء اللہ پر نیکسٹ ویڈیو کی بددی کلاسیفیکیشنز خبر کو دا چی سا قسما کنفیوژن یا اگر کمنٹس کولے شی صحیح دا تر نیکسٹ ویڈیو پوری اللہ پامان